یو څوره چې مخکې به دا خبره تاسو ډېره زیات اورېدلی چې د روس نه بوس ارزان تیل لازی او تیل چې دی دا بارزان ملويږي که تاسو فیسبوک استعمالوي فیسبوک تاسو کولاو کړئ نو هم به دا نیوز چلېدلو دغه شان په یوټیوب کې هم چلېدلو کوم کسان چې په ټي وي باندې نیوز کتو نو په ټي وي باندې به هم چلېدو لکه په الکترونیک او په سوشل میډیا باندې چلې دا نیوز به ډېر زیات چلېدو چې اوس په د روس نه تیل لاشي او تیل چې دی دا بارزان ملويږي او زیاتکر کسان چې دی دې ته خوشالېدل دغه شان ته موږ هم خوشاله یو تیل به راشي اوس په تیل ارزان ملوي ګرنه هغه سره بار سره چې دی دا به گزارو کې خو چې تیل لاغلل نو هغه تیل چې دی الټه ګران ملويږي نو ځینې کسان وایي د دې پیدا سره نو د دې پیدا دار لري دې تیلو چې دا تاسو یو لیټر ور هچوي نو دا به تاسو له درو لیټر چې دی دا به کار کوي ځکه چې وزیر اعظم هم دا ټویټ کړو چې ما دا عوامو سره کوم وعده کړی دا نو هغه وعده چې دا ما پوره کړه کچا دا ټویټ نه کتل دا غلا ټویټ چې دی وسوم پروت دی نو دا کم عوام چې بي وقوبه کنه دا غو سره دا قسم وعده او دا قسم خبره چې دی دا کوي ځکه د دینه تیر شوی خبر چې دی دایری کته زو کتر یو هفته دوه بډی کې تیر شوی نه دی او دی چې ارزان تیل لالل نو دا څنګه ارزان تیل لغه چې دی الټه ګران شو بل دا غو چې زمون کم سپورټران چې دی ازمو نه بډی باندې نه خلاف کیږي اکه نو شریف دی که زردار دی که عمران خان دی که مولا دی هر سړی چې دی په خپل دغه کې چې دی داغه سپورټ کوي وس کنه مولا خلاف ته خبره وکي نو ته ډایرک کاپی ری لکه پتا باندې هغه پتو دغه لګي و ته د علماو نه چې دی خلاف خیر کاغه دروغ وای کا دروغ وای هغه صحیح ده خو که تا پس خبره وکړه نو ته به دې باندې چې دی ګناهګار یې دغه شان د عمران خان هغه شو نواز شریف هغه شو د زرداری هغه شو دا ټول دغه ګڼکپي کوي خو دې ښه ښکاره دغه ګڼکپي وکړه د روس نه ارزان تیل راځي تیل چې دي د نورو په حساب باندې چې دی هغه سره په دې کښې څه خاصیت نشته که تاسو د امریکې نه اخېستی که تاسو د سعودي نه اخېستی که دا هر څه نه خو دا وینا نه ده په کار چې ارزان تیل لالل او بیا عوام واپسې تپوس نه کوي چې تاسو خو ویلو چې ارزان تیل دي او هغه تیل چې په هغه زوړو ریټ باندې میلاویږي نو د بې وقوفو خلکو سره چې دی هم دغه شان د کارونه چې دی دا کېږي او دغه شان د تاسو دا کسان چې دي دا سپورټ کوي او نه د خپل حق دپاره راوځئ په تېر شوي حکومت کې چې دی هر سړی به راوتلو او چغې چغارې چې دي دا به ایستلې که د عمران خان حکومت یې وکتلی نو په هغې کښې راوتل او موږ ته هم خلاف وو چې مهنګایي ده اوس موږ د هغه نه په دې باندې نه یو خلاف ځکه چې یو تن چې دی هغه غږ نه کوي ټول چې دي په سلا باندې وبه دي پسې اوس څومره مهنګا ده یو په درې باندې چې ده دا مهنګایي ده خو یو کس چې دی د هغې خلاف نه راوځي چې هر سره چې دي دا ګران شوي دي چې راوځي د غریب دپاره آواز اوچت کړي خو د خپل مفاد دپاره هغه آواز وو خپل مفاد یې پوره شو نو هر سړی چې دی په خپل ځای باندې چې دی هغه ښه ښکلی غلی ناست دی اکثر ځینې کسان چې دی کمنټس وکړي نو په کمنټس کښې دا لیکلي وایي په سیاستو کښې چې دی په دې کښې ګوتې مه نو په سیاستو کښې زه ګوتې م نه هم نه په سیاستو باندې چې دی په دې باندې زه پوهېږم خو په ملک کښې چې کوم حالات چلېږي نو په هغې باندې به لازم خبره کوي داسې نه چې د خپل مفاد دپاره لګیا بیا چې دی غلی ناست او د سره غږ نه کوي دغه شان ځینې کسان چې وایي موږ د دې سره ته انفال وکړئ چې د کم کس د پارټۍ خلاف په کښې که د عمران خان که د هرې پارټۍ خلاف خبره پکې راشي نو دوی وایي ته موږ انفال وکړې که د بې نظیره خبره وکړې عمران خان پارټۍ والا به وي که دغه شان ته په دې حکومت پسې وکړې چې بیا د حکومت والا پی ډی ایم والا چې دي دی به تا ته وایي چې ته موږ انفال وکړې نو موږ په ویډیو کښې دا وایو چې د کومو کسانو ویډیو خوښه شوه نو یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له لازم ورکوي نو چې ستاسو کس نه خوښېږي ویډیو نه خوښېږي نو بیا هغه کس چې دی دا بلاک کوي په هغې باندې زموږ پروا نه وي خو چې په ملک کښې کوم حالات یې په هغې باندې به لازم چې دی موږ به ویډیو جوړو